Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, Assalamu alaikum. 10 class maths exercise 2.3. Question number 7. They find the value of m and n if both sum and product of roots of the equation mx square minus 3x minus n equal to 0 are equal to 3 over 5. زموږ سره وایي چې دا find کوي د سا د m value او د n value find کوي خو د sum of root and product of roots دا به equal وي چاته 3 over 5 تا equation زموږ له سره کړی دی چې mx square minus 3x minus n equal to 0. نو په دې کې موږ sum of roots او product of roots زموږ سره find کوو خو already موږ ته equal لسا 3 over 5. نو ګورې زموږ سره سولوشن څه دی موږ بولی کو سولوشن که چېرته موږ له فرق داسې قسم کوېشن ناکي موږ به یې څنګه سالو کوو ټیک ده سټپ بای سټپ یې موږ سالو کوو چې ګیون اکویشن زموږ سره څه دی ګیون اکویشن زما سره دی چې mx سکویر minus 3x minus n equal to 0 صحیح ده زما سره ګیون اکویشن دی ریکوایرډ پکې زما سره څه دی ریکوایرډ پکې زموږ سره دی m and n. Find the value of m and n. The m او n value پکې find کولی صحیح ده کنډیشن پکې زما سره څه دی کنډیشن زما سره څه دی چې الفا پلس بیٹا sum of root and product of root زما سره څه برابر دی د 3 over 5 دې باندې پوه شئ equation د m او د n value find کولی او sum of root and product of root زما سره څه د equal 3 over 5 تا او د m او n value په کې څه کول غواړي find کول غواړي ټیک ده معلومول غواړي موږ ته پته ده as we know that موږ ته پته ده چې equation زما سره څه دی چې mx square minus 3x minus n equal to 0. Delta let a equal to m. A value زموږ سره څه ده m دی b value minus 3 ده and c value minus n ده دې باندې پوه شئ a زموږ سره د m a equal m ته b equal minus 3 c equal to minus m دا زما سره a زما سره b value دا زما سره c value د equations کې اوس موږ find کوو sum of roots sum of roots زموږ سره څه برابر دی alpha plus beta is equal to minus b over a صحیح ده زموږ سره فارمولا ده alpha plus beta equal to minus b over a نو دلته به زه ولیکم چې alpha plus beta is equal to minus b over a او زه به خپل ځای ولیکم دلته زما سره minus b ویلیو څه ده د b ویلیو زما سره څه ده minus 3 او دلته زموږ سره minus د b سره په خپل دی نو minus به ولیکم او minus 3 به ولیکم divided by m ځکه چې د a زما سره ویلیو څه ده equal دی دا a زموږ سره equal له چاته m ته نو ما د a په ځای څه ولیکو m مې ولیکو صحیح ده اوس په دې څه وکم چې دلته زما سره ماینس او ماینس چې زره بوخوري دلته زما سره سره راځي پلس راځي m ماینس او ماینس چې زره بوخوري نو دلته زما سره ویلیو څه ده ویلیو به سره راځي ماینس ماینس زره بشي نو پلس راځي نو 3 over m رااله ټیک ده دلته په دې څه وکم چې الفا پلس بیٹا is equal to 3 over m رااله ولته موږ ته پته ده چې الفا پلس بیٹا equal to 3 over m دی نو 3 over 5 is equal to 3 over m به زما سره راشي اوس دلته زه د m او د m n ویلیو فایند کوم نو دا کراس ملټیپلیکیشن به وکم چې کراس ملټیپلیکیشن وکم نو دا m به زما سره ملټیپلای شي دا 3 به ملټیپلای کو د m سره او 5 هم ملټیپلای کو د 3 سره نو 3m equal to 3 5s are 15 नाले was dividing both side by 3 दोनों तरफ से मुझे 3 divide को dividing both side by 3 दोनों तरफ जैसे 3 divide कमा the 3 value was हमारा सरासरी the m value was हमारा सरासरी that one cancel show 3 5s are 15 the m value was हमारा सरासरी m value زموږ سره find شو معلومه شو چې 5 راغله اوس موږ د څه کوو چې د n value به موږ find کوو m value find شو
د n ویلیو اوس موږ فایند کوو ولله موږ یې سم اف روټس فایند کوو اوس موږ پروډکټ اف روټس فایند کوو صحیح ده پروډکټ اف روټس product of roots زموږ سره برابر د الفا بیٹا is equal to فارموله زموږ سره برابر الفا بیٹا c over a موږ ولیکو c over a مطلب به ولیکم چې الفا بیٹا is equal to c over a c ویلیو زما سره څه ده minus n divided by a ویلیو زما سره څه ده a equal لچاته m ته نو د a بځای بس ولیکم m به ولیکم دې چې باندې پوه شوي c over a is equal to minus n over m په دې باندې تاسو پوه شوي یئ اوس به موږ داسې وکړو چې د c is divided by a equal to minus n over m زموږ سره راغلی دلته موږ ته پته ده چې الفا بیټا is equal to 3 over 5 الفا بیټا is equal to minus n over m نو زه به داسې ولیکم چې الفا بیټا minus n over m نو دې الفا بیټا په ځای به څه پوټ کړم د الفا بیټا په ځای به زه ولیکم 3 over 5 is equal to minus n over m ٹھیک ده اوس دلته موږ د m ویلیو فایند کړی ده نو زه به دلته ولیکم د m ویلیو زما سره څه ده فوټینګ m equal to minus 5 m equal to 5 دی m ویلیو زما سره فایند شوی ده نو دې m په ځای ما څه ولیکو therefore د m په ځای زما سره ویلیو ده 5 دلته ما ځکه m په ځای مې څه ولیکو 5 اوس کراس ملټیپلیکیشن دی cross multiplication چې cross multiplication موږ وکړو د چې cross multiplication نو 3 5s are 15 equal to minus 5n's are minus 5n ورې دا دوانه ملټیپلای کړو دا دوانه موږ ملټیپلای کړله نو اوس به زموږ سره n ویلیو فایند کول غواړي ډیوایډینګ بوث ساید بای 5 so minus 5 dividing both side by minus 5 ठीक था dividing both side by minus 5 dividing both side by minus 5 now 15 equal to minus 5n divided by minus 5 that one cancel 5 3s are 15 the n value زما سره سره لا د n value زما سره رااله minus 3 صحیح شو د n value زما سره سره لا minus 3 رااله ځکه موږ ته راول ویل چې find کړئ د value of m and n د m value اول موږ find کړل چې 5 رااله او د n value موږ find کړل چې n رااله نو hence m is equal to 5 and n is equal to sa minus n صحیح ده د m ویلیو زموږ سره سره لا 5 رااله او د n ویلیو زموږ سره minus n رااله دا زموږ سره سولوشن شو د کوېشن کې د کوېشن باندې څوک نه وي پوه شوي نو موږ ته کامنټس کې هم ویلی شئ پته تاسو موږ به ډسکرپشن کې د واتساپ لینک درکړی وي په هغې باندې هم زموږ سره کانټیکټ کولی شئ ټیک ده جی اول ویلیو زموږ سره m دی n دی د ویلیو فایند کول دي both sum of product and sum of roots and product of roots زموږ سره equal minus 3 minus پکې سوري 3 over 5 ته equation موږ راکړی دی چې mx square minus 3x minus n equal to 0 نو step by step ته given زموږ سره equation دی required زموږ سره mn دی او condition alpha beta equal 3 over 5 ته او beta alpha beta زموږ سره دی 3 over 5 موږ دا equation موږ راوغاستو لاول موږ کې sum of roots find کړو بیا موږ product of roots find کړو ولله موږ سره alpha beta موږ ته معلوم دی already 3 over 5 موږ کې فوټ کړو او زموږ سره equal 3 over m ته cross multiplication نو 3m equal to 15 m موږ سره 5 رااله الفا بیٹا زموږ سره equal لچاته minus n over m ته نو الفا بیٹا زموږ سره معلوم دی find دی چې 3 over 5 ته نو minus n over m دی نو m په ځای ما 5 ولیکو cross multiplication مې ولیکو نو 15 equal to minus 5n رااله dividing both side minus 5 دوانو طرف ته minus 5 divide کړو نو 3 minus 3 زموږ سره د n ویلیو رااله د قسمه د څه قسمه څه پرابلم وي موږ ته کامنټس کې ویلی شئ ټیک ده زموږ چینل وسه سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ بیل آیکن آل پریس کړئ جزاک الله السلام علیکم